وأصحابه الذين هم أهل الفضل والعدالة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة قال النبي صلى الله عليه وسلم لكل نبي رفيق ورفيقي يعني في الجنة عثمان أو كما قال عليه الصلاة والسلام لكل نبي في الأنام فضيلة وجملتها مجموعة لمحمد بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله شوق سر درود شریف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزتمند قرآن کریم کے رب العالمین فرمائی یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین اے دا ایمان خاوندانو دا اللہ نہ ویرے گئی وکونوا مع الصادقین او درشتینو خلق سر ملگری شے نو دوکارا چیو کہ دا بد نجات ذریعہ گرزی یو دا اللہ نہ یرا عبادات با پورا کئی دا اللہ نبا یریگی خوکونو مع الصادقین درشتینو خلق سر بمرگتیاب کئی صحبت بم اختیاری درشتینو خلق رشتین خلق سو کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین پتاسو لازم دی زما سنت او سنت د خلفاء راشدین زما او زما د صحابه پلار باندې روان شو نن سبا ټول خلق یو د ټینشن شکار دی په کوم لار باندې روان شم کوم لار بد نجات په چا پسې لاړ شم یو صفا لار را ته پکار د چې زه په هغې لار روان شم کوم لار پسې لاړ شم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پٹول لارو کے بہترین لار دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لار بس پیغمبر پس روان شو صحابہ پس روان شو دا لار کلک انی صدا لار سیدہ لار دا اخوا دیخوا مگرزا خیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اغا لار دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لار دا پکم لار باندی چی صحابہ کرام تلیو پکم لار چی صحابہ کرام بیعت کڑیو او پکم لار چی صحابہ تلیو پا اغا لار باندی زا نبی علیہ السلام فرمائی اصحابی کن نجوم زما صحابہ پا منزل دستور دی ما تاسو تستوری وشندل بی ایہم اقتدیتم احتدیتم پا کم ستوری پسی چلاڑی نو پا ہدایت پائے خواہ نبا گمراہ کے گئی چی پا کم ستوری پسی زی بی ایہم اقتدیتم احتدیتم دا ستوری میں در تو چنگل پا دی ستورو پسی زی اگا اللہ دنیا کی ستوری اگرزول چی کم صحابہ کرام اغا صحابہ کرام چی اغا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پلار باندے لاڑن دا امام الانبیاء پلار لاڑو اللہ ورطا دنیا کی زیری راولے گل لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ بس دنیا کی پی دا جنت زیری رالل ابو بکر فی الجنہ عمر فی الجنہ عثمان فی الجنہ رضی اللہ عنہم
دنیا کې په د جنت زیری راللو، دنیا کې ورته د جنت خوش خبره واورول شو چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره صحبت اختیار کو. صحبت بنیادی شیز دیخوا د الله نه به یریږي، عبادت به کوي، خو د نیکانو خلقو صحبت ته به ځي، د نیکانو خلقو مجلس په اختیاري. لکه صحابه کرام د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په صحبت باندې کوم ځای ته ورسېدل. د عبد الله ابن مبارک رحمت الله علیه نه چا تپوس وی معاویه رضی الله تعالی عنه بهتر دی او کو عمر ابن عبدالعزیز رحمت الله علیه بهتر دی؟ وی دې کې کوم یو غوره دی؟ عمر ابن عبدالعزیز رحمت الله علیه چې دا تابعی دی، خاص صحابي نه دی، خود ته عمر ثانی وایي. ښا د په دنیا داسې حکومت کړی دی د صحابه نه پس چې د ټولې دنیا د حکمرانانو انصاف یو طرف تشي او د عمر ابن عبدالعزیز رحمت الله علیه انصاف بل طرف تشي، دا ورته نه رسي. د صحابه نه پس داسې عدالت داسې حکومت یې کړی دی او داسې انصاف یې په مخ د ځمکه قایم کړی چې نن عمر نوم عمر ثانی مشهور دی په دنیا کې، په عمر ثانی چلیږي. ستا به څه انصاف یو د نن دور به څه انصاف د انصاف چل د خلقو د عمر ابن عبدالعزیز نه زده کړی وی چې انصاف څه ته وایي. نو د ده نه تپوس شوې دا عمر ابن عبدالعزیز غوره دی که معاویه رضی الله تعالی عنه غوره دی؟ خو معاویه رضی الله تعالی عنه د نبی علیہ السلام صحابي دی، پیغمبر لیدلی دی، په نبی علیہ السلام ایمان راوړی، د نبی علیہ السلام سره ناس پاس دی. او عمر ابن عبدالعزیز نبی علیہ السلام نه دی لیدلی. وی دی کې کم یو غوره دی؟ نو عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه په جړا شو، ورته وی ته د دې دواړو موازنه کوي، ته د عمر ابن عبدالعزیز موازنه د معاویه رضی الله تعالی عنہ سره کوي؟ هغه صحابي دی. وی معاویه رضی الله تعالی عنہ چې د نبی علیہ السلام سره جهاد لتلی دی، په کم اس باندې تلی دی او د هغې اس د خپې نه دوړه الوتې ده او د اس په سپینګمه کې دوړه لګېدلې ده. وی عمر ابن عبدالعزیز رحمت الله علیه دا د معاویه رضی الله تعالی عنہ د اس په سپینګمه کې چې کومه دوړه لګېدلې ده هغې ته هم نه رسېږي، ځکه هغه صحابي دی. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وکونوا مع الصادقین. د پیغمبر سره یو ځای ناست و، نبی علیہ السلام یې لیدی دی که نه؟ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحبت چې چا اختیار کړی هغې ته صحابه وایي. د ټولې دنیا اولیاء د یو صحابي د پیزار دوړي ته نه رسي. خاص صحابه هغې صحابو کې یو صحابي عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنہ، چې عثمان رضی الله تعالی عنہ چې په دې ذوالحجې په میاشت کې په 18 ذوالحجه باندې شهید شوی. نن 14 ذوالحجه ده او په 13 ذوالحجه باندې عثمان رضی الله تعالی عنہ د شهادت جام اس کو د دنیا نه لاړ، دنیا نه شهید لاړ. صحابه نورم شهیدان دي، خود د شهادت گواهی نبی علیہ السلام په خپل ورکړي واخا. ورځ نبی علیہ السلام د احد په غر ولاړو، د احد غر دسي او سنډېدو. نبی علیہ السلام احد غر ته وی ودرېګا، ته ولې سنډېږي؟ علیک نبی، پتا خو نبی د الله ولاړ دی، ځان یادو. و صدیق یو در باندې ابوبکر صدیق ولاړ دی، و شهیدان او دو در باندې شهیدان ولاړ دي، یو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ او بل عثمان رضی الله. نبی علیہ السلام لا ژوندې دی، احد غر ته وی پتا شهید ولاړ دی، پتا شهید ولاړ دی. په 18 ذوالحجه باندې شهید شو. 12 ورځې کم 12 کالی حکمرانی کړې وه. 12 ورځې کم 12 کاله په مخ د ځمکې خلافت او حکمرانی او د قوم مشري کړې وه. عثمان رضی الله تعالی عنہ چې وفات کېدو نو عمر 88 سالو 88 کالو په عمر کې د دنیا نه لاړ او 12 ورځې کم 12 کاله حکومت کړو. او لقب ذوالنورین،
ذل هجرتین به ورتم وی او ذل نورین به ورتم وی زکا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یولر رقیہ رضی الله تعالی عنها دا د هغه په نکاح کې دا وفات شوله. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ول بل لور ورکړله چې دا غینم کلثوم رضی الله تعالی عنها. دا دولونه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې وی دا د عثمان رضی الله تعالی عنہ په نکاح کې راغلی چې بیا هغه وفات شوله. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل که زما بل لور وینو هغه مم عثمان ته په نکاح کوله رضی الله تعالی عنہ. دا یو خصوصیت چې د نبی علیہ السلام دولونه د په نکاح کې راغلی وي. دولونه د امام الانبیاء د عثمان رضی الله تعالی عنہ په نکاح کې راغلی وي. الله ډیر لوی شان ورکړو د حیا غرو عثمان رضی الله تعالی عنہ او باغیانو چې شهید کو ډیر په بی دردی باندې شهید کړو. ډیر په بی دردی عثمان رضی الله تعالی عنہ شهید کو. اول دینه محاصره کړی دا خوراک څخه کې په بند کړی دی او سورز او داغې نه پسې بیا شهید کړي. هغه د شهادت جام سکیو د دنیا نزي هغه صحابي چې د امام الانبیاء دونه په واده ډیر لوی د منقبت صحابي چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صلح حدیبیه په موقع باندې د مذاکرات لولې غوي تکله تورشه مذاکرات وکړه. د نبی علیہ السلام قاصد شو وې دې بده په ډیر خوشاله چې رسول الله زد رسول قاصد یم. نبی علیہ السلام دا الله قاصد دی او زد نبی علیہ السلام قاصد یم. نو رسول الله قاصد دا رسول دا الله په دې ډیر خوشاله وی نبی علیہ السلام دا الله قاصد دی او زد امام الانبیاء قاصد دی. نبی علیہ السلام مذاکرات لولې ورشته مذاکرات به کې دلته خبره مشهور شوله افواه ورشوله وی عثمان رضی الله تعالی عنہ شهید کړي. صحابه کرام راضی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پلاس کې لاس کې دیو بیعت کوي د نبی علیہ السلام پلاس دا سلاس پلاس کې ور کوي دی بیعت تا بیعت علی الجهاد ویلې کیږي. بیعت علی الجهاد او کو صحابه کرام د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پلاس باندې صحابه کرام بیعت علی الجهاد کو چې کله د عثمان رضی الله تعالی عنہ نمبر راغی یو صحابي براتو لاس په پلاس کې خود عثمان رضی الله تعالی عنہ خو نشته غ نبی علیہ السلام مذاکرات لګلې چې کله د نمبر راغی بعضی قمق الله په خلق وی بیعت رضوان چې کې دونو عثمان رضی الله تعالی عنہ پکې نو مونږ یو قمقلا دا بیعت رضوان خوشوي د عثمان رضی الله تعالی عنہ د وجه چې د شهادت خبر خورش بل چې کله د نمبر راغی صحابه کرام خو خپل لاسونه د نبی علیہ السلام پلاس کې خودل او چې د عثمان رضی الله تعالی عنہ نمبر راغی نبی علیہ السلام صحابه ته وی که عثمان ژوندې وی کنه که عثمان ژوندې نو دا د عثمان لاس شو دا زما لاس دیکھ عثمان ژوندې نو عثمان رضی الله تعالی عنہ خپل لاس زما پلاس کې کیو نبی علیہ السلام خپل لاس ته د عثمان رضی الله تعالی عنہ لاس وی او هغه لاس ورله پلاس کې کیو دومره لوی خوش قسمتی چې نبی علیہ السلام وی دا د عثمان لاس او دا زما لاس دی هغه لاس د نبی علیہ السلام پلاس کې کیو دو بیعت علی الجهاد وک چې کله دا بیعت صحابه کرامو کو اسمان نو وحی را لاله لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره په تحقیق سره رضا شو الله پاک د هغه صحابهونه چې کله استا سره بیعت کو د ونی د لاندې الله تینا رضا شو رب العالمین د رضای سرټیفیکیټ ورک چې کوم صحابه کرام استا سره د ونی د لاندې بیعت دغه طبیعت رضوان ویل کی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ خپل صحابه ته وی اے صحابه لکل نبی رفیق لکل نبی رفیق د هر نبی ملګری د هر نبی یو ملګری ورفیق یو زما ملګری
یعنی فی الجنت په جنت کې عثمان زما ملګری به په جنت کې عثمان خان رضی الله تعالی عنه عثمان به په جنت کې زما ملګری نبی علیہ السلام صحابه ته وی د هر نبی ملګری او زما ملګری به جنت کې عثمان ته به جنت کې زما ملګری روایاتو کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم کور ملاس دا پندای ښکاروا او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ناس مطلب د دین دا دی چې بے تکلف ناس بعض وخت کې سړی بے تکلف ناستو کی لکه بعض روایتو کې راځي پندای ښکاروا بعضو کې راځي ورون ښکاروا دې مطلب دا نو چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورون مبارک کارو ځکه ورون عورت ته خود دې معنی دا ده چې نبی علیہ السلام بے تکلف ناسو بعض وخت کې سړی دې سي بے تکلف غونتکی بے تکلف ناسو نبی علیہ السلام نو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ راخکارش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په هغه حال باندې ناس دې کې عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ راخکارش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په هغه حال باندې ناس دې کې عثمان رضی اللہ تعالی عنہ راخکارش سلام خامخ شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم را پاسه ځان برابر کو هغه بے تکلف هغه ناس ته ختم کړل صحیح کې ناست بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ورته فرمائی اذا اللہ حبیبا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نه دی حیا نه کول نو عمر رضی اللہ تعالی عنہ نه دی حیا نه کول او چې عثمان رضی اللہ تعالی عنہ راغی نه تا حیا وکړه نبی علیہ السلام ورته فرمائی بی بی عائشہ زب څنګه حیا نکوم د هغه صحابی نه چې داغه نه ملائک حیا کوي عثمان رضی اللہ تعالی عنہ خو ملائک حیا یو مقبن دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اولی دلخا دا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ دی سیدا زیخ کاری دو دی سینہ اخکارا وا ملائک زر شاتو شو دی سی ملائک شاتو شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عثمان رضی اللہ تعالی عنہ تیو عثمان سینہ پٹک اگر سینہ پٹک للا ملائک بیا را مخی تشو نبی علیہ السلام تی تپوس کی وی ولی وی دا عثمان سینخ کاری دل منگا حیا کولا منگ واپس اللہ اکبر دیسی دا حیات دورو خان دیسی دا حیات دورو دیسی دا حیات دورو دیر دا پاک دامنی دورو دیر دا پاک دامنی و دا حیات دورو چی سینخ کاری دل ملائک شاہ تشوی دا عثمان سینخ کاری رضی اللہ تعالی عنہ چی سینخ پتکلل ملائک بیا را مخی تشو عثمان سینہ پٹکلل رضی اللہ تعالی حیا ډیر لوی صفت دی ډیر لوی صفت علماء کتابونو لیکلی دي مشکات شریف شرح کې لیکلی وی کله چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره بیعت علی الاسلام کو بیعت علی الاسلام چې کم لاس د نبی علیہ السلام سره هغه وخت کې مسکړو د مرګ پورې هغه لاس بیا خپل شرمګاله نو وروړي دومره د حیا نه ډک دومره حیا و په عثمان رضی اللہ تعالی عنہ بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د حیا داخلو چې څومره ژوند زمونږ تیر شوی دی زما او د نبی کریم صلی الله علیه ما په زندګۍ کې د نبی علیہ السلام عورت نه دی لیدلی او نبی علیہ السلام زما عورت په ټول ژوند کې مونږ د یو بل عورت چرته نه دی لیدلی مونږ عورت چرته نه دی لیدلی ډیر د حیا او د پاک دامنۍ دورو ډیر حیا به پکې پرته وه عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ علی رضی اللہ تعالی عنہ ته وی ستا دی لور سره نکاح په دې بنیاد چې دا د نبی علیہ السلام خاندان دی زما به دې سره رشته وشي هغه ورته زه به خپل لور درولېږم کا ته خو جایز دی په شریعت کې یو نظر چې رشته کوي ته به یې ووینې هغه وی ټیک ده چې کله خپل لور ولېږله نو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ د حیا د وجې نه د هغې خپو ته ګوري بره ورته نشي کتلی خو هغې کې هم داسې حیا وه چې کور ته راغله علي رضی اللہ تعالی عنہ ته وی که عمر رضی اللہ تعالی عنہ خلیفه نه وی نو ما به دې سترګې ایستلې وی ولې وی نن یې زما خپو ته کتل وی دا هغه ته اجازت و دا ته ما د رشتې دپاره لېږلې وی هغه تا سره رشته کول خو هغه ډېر حیادار دی هغه تا ته مخ ته نشو کتلی هغه تا ته مخ ته نشو کتلی ځکه یې درته خپو ته کتل حیا ډیر لوی صفت
دی حیا ډیر لوی صفت دی نن سبا حیا ختمېدو والا او د دې موبایل د لاسه حیا ختمېدو والا د دې موبایل د لاسه به حیا ختمېږي بس ورو حیا ورکېدو والا بس چې واړه موبایل وګوري او ټیک ټاک یې وګوري د زنانه وجود وګوري او دا ماشوم بیا کور کې د مور سره ژوند کوي او د خور سره ژوند کوي دی به څنګه نظر دی خور ته اوچته دی به څنګه نظر دی مور ته اوچته خو حیا ختمه شوه دلته هغه تصویر ګوري او دلته بیا په کور کې ژوند تېري په کار دا و چې دې کور کې بیا ژوند هم نوی تېر کړ ډېر ښکلی د حیا او د پاک دامنۍ یو دور بیا عثمان رضی الله تعالی عنہ د حیا یو مثال د حیا یو مثال دنیا ته رب العالمین ورکړو چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شاګرد حیا ختمیږي دی موبایلونه لږ احتراز تاسو بلی دی وخت پر وخت د پلار قدر رو کبیږي خان د پلار قدر رو دا حیا ورکیږي بچی نه حیا ختمیږي کله نا کله بچی پلار کې دا کټ کې د پلار نه بره ناسیخه او اکثر پلار غلی او بچی لیږي خبرې کوي دا حیا ختم شو حیا په ختمېدو ده بس حیا لاړه حیا په ختمېدو د رورو تمیز ورکش نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو کس سره بل کسولی د ودا دې څه دی ودا مې پلار دی وی پلار دی وی او وی پلار کې تی مخ کې مزخه او مخ کې تی کینم مخه او په نوم باندې هم مرابله په نوم مرابله پلار کې تی نه مخ کې مزه مخ کې تی نه کینم ځکه چې دا ستا پلار یو کس د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوس تینه کې وی د الله حبیبه سخته ګرمي او ما خپل مور په اوږه واغستله او 6 میله مې مور وړله 6 میله مې مور په اوږه باندې وړله او په داسې سخته شګلنه ځمکه باندې روان وم داسې سخته ګرمي وه او زه پېخپیاب له خپې روان وم مور مې په اوږه اغستې وه وی دومره سخته ګرمي وه دا ځمکه دومره سخته وه ګرمه وه چې کچرې چا د غوښې ټوټه په دغه ټیم ګزاره کړې وې نو د ځمکې د ګرموالي به دا غوښه پخ کړې وه داسې سخته ګرمه وه د ځمکې داسې بړاس کو چې که چا پې د غوښې ټوټه ورویشتې وې پخ کړې به وه وی ما په داسې ګرمه ځمکه باندې خپیاب له روان وم او مور مې په اوږه اغستې وه وی د الله حبیبه د مور حق به مې پوره کړی 6 میله مې وړې ده په داسې لار باندې د دواړو جهانو سردار ورته وفرمیل وی آو ستا مور چې ستا په پیدایش کې کم تکلیف رسیدلی دی ستا مور ته په هغې کې به دې د یو ساعت حق پوره کړی مړه د یوې ګړۍ حق به دې چېرته پوره کړی په هغې کې به دې د یو سیکنډ حق پوره کړی چې 6 میله د مور داسې په اوږه باندې وړه نن د مور او د بچي حیا ختمه شوه دا د اخرې زمانې نښه ده دا ځان سره ولیکئ د اخرې زمانې نښه ده چې الکان به دوستان علی او پلاران به پریدي معلومات نه نو کوي خیر دی وګرځئ لږ د پلاران وتپوسئ چې دوست ورته وایي داسې کار به کوو د دوست سره مشوره کوي او د پلار سره مشوره نه کوي د دوست خبره مني او د پلار خبره نه مني دا د اخرې زمانې نښه بیا ما ته وایي کاروبار مې سمې نه خوري ته د پلار نه سرمایه پټی او د پلار سره پکې مشوره نه کوې ستا کاروبار به سمې وکړي د دوست خبره او داسې دوست چې لیدی به هم نه خو په موبایل مې پرنډ دی او پلان کې دی او ډینګرې دی لیدلی به یې نه او هغه پلار پې پرېږدي چې نبی علیه السلام فرمایي اوسط ابواب الجنه دا پلار د جنت دروازه نه ده دا پلار د جنت د مینځ دروازه ده د مینځ دروازه نه اوسط ابواب الجنه پلار د جنت د مینځ دروازه ده دی پې هغه پلار پرېږدي چې هغه د جنت د مینځ دروازه ده دوست په علي او دوست له به نن په پلار باندې ترجیح ورکړي نن دوست اغسته شي او پلار پرېښوده شي رشته کټ کېږي دا دوستانه ده دا دوستي دی الله ته نه ده قبول که ته په بار ډېر ښه سړی یو 100 لکه پالور دي دي او 100 لکه فرینډ دي دي دومره خلق دی را سره په فیسبوک نه ګوره ځای به د ښه سړیتوب پیژنې صحابي راغی نبی علیه السلام ته وایي من احق بحسن صحابتي زه ښه سلوک د چا نه شروع کړم ښه سلوک د چا نه شروع کړم لومبې به لارې نه پخی لومبې به جنازګاهونه نه پخی لومبې به دوستانو سره تعلق نه بحالی وی ښه سړیتوب د چا نه شروع وکړم وی امکه د مور نه شروع
هغه وی ثم من بیا وی امک د مور وی ثم من وی امک د مور نه د مور نه د مور نه د مور نه سلورن زل ورته وی اباکا د پلار نه. نو خسړی توپ چې دی د دې د شروع کېدو ځای چې دی هغه مور ده. لومبې شروع به د مور نه کوي. ښه مور نه دی شروع نه ده کړې او په بار خسړی فلاحي تنظیم چلایو ډېر زبرګ سړی ښه کارونه کوي. نه لومبې خسړی توپ به شروع د مور نه کوي. ښه چې مور سره روابط برابر کی بیا د پلار سره بیا د رشتہ دار سره نو بیا پرند لراشه بیا پال ور لراشه او بیا رستو پال ور پالاخه نو پال ور پالی او کور کې تینه مور خپي مور تینه خپي. نه دا د قیامت نه خدخه او یو د قیامت نه خبل دا دخه انت لدل امت ربتها چې وین زبرا ولګي او خپل آقنه به وزيږي. څه مطلب لور به د مور ځای ته وخیږي او مور به د لور ځای ته. وای ګورئ خیر دی کنه ښه کور ته لاړ شئ لږ اندازه والی نن لور د مور په ځای ناسته ده او مور د لور په ځای ناسته ده. نن چې مور لور ته خبره کوي نو ډېره په جزی لیږي ډېر په ګول او په مګول باندې لګیا ده. په لور خبره چپه ونه لګي دا چل به وکم او دا چل به ورکه شه چې څه کوي نو وکړه. مور مور د مور مور ده. ښه دا د قیامت نښه ده چې مور به د لور ځای ته خیږي او لور به د مور ځای ته راکوځي. د لور نه به مور جوړیږي. ښه نن میندې په معاشره کې داسې ژوند تیری لکه لوڼه. ښه خلق په حکمرانی کوي اولاد په حکمرانی کوي بچی په حکم چلی په میند باندې. ښه میندې ذلیله شولې دا یاد ساتئ چې کم کور کې مور ذلیله شوله او مور رب ته لاسونه اوچت کړل او پلار رب ته لاسونه اوچت کړل دا اولاد به کامیاب نشي. دې کور کې د کامیابي به ونه یې ښه چې پلار یې رب ته لاسونه اوچت کړل او مور یې رب ته نه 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 کامیابي به ونه ویني. په دوربین کې به هم داسې کامیابي ونه ویني. ښه نو ښه سړیتوب شروع به د چا نه کوي د مور نه کوي. ښه او په تاسو ټولو کې غوره سړی څوک دی تاسو ته پته شته؟ نبی علیہ السلام صحابو ته وایي خیارکم خیارکم پتاسو کې غوره پتاسو کې غوره هغه کس دی چې هغه د خپلې بیبي سره ښي. د خپلې بیبي سره ښي. موږ په بار ښیو خو کور تپوسه منه. ښه کور بور دی بور په بار زبرګ دی نه دا ښه سړیتوب الله ته نه دی قبول. په دې مه خفه کېږئ. نبی علیہ السلام صحابو ته دغه شان وی پتاسو کې غوره غوره هغه کس دی چې د خپل بیبي سره ښي او زه په تاسو ټولو کې غوره یم ځکه چې زه د خپلو بیبیانو سره ښه یم. زه ستاسو د ټولو نه غوره یم. دا درته ځکه وامه ډېر خلق دی په بار ډېر ښه دی خو کور کې تی ګورئ بیبیانې ډېرې تنګې دي بیبیانې ډېرې زوړندې کړي دي. بیبي ته خوږه خبره نه کوي بیبي ته چرته سمه خبره نه کوي. زه درته دا نه وامه زه وام ګیر به شي ګیر. ښه دا بعضې سړی وایي زما نه به یې څوک تپوس وکړي خو ظلم ورسره کوي وایي زه ته یې زما نه تپوس وکړه که نه انا کاغه پلار ته الوی رور ته الوی نو دې ظلم ښه سیوا کوي. یاد ساته دا ورځ لیکه. ښه وایي زما نه یې څوک تپوس نشي کولی. زه وامه دا څوک چې تپوس کوي د ده نه مه یېرېږه. دا څوک چې د نه تپوس کوي د نه مه یېرېږه خو دا څوک چې بې خولې ناست یو تپوس یې څوک نه د ده نه ویېرېږه د ده تپوس په الله کوي. ښه او د دې تپوس په الله کې یېرېږه د دې نه. موږ نه چې سړی پړق تمبوي نو د هغه نه یېرېږو او چې رانه تپوس نشي کولی د هغه نه یېرېږه د ده تپوس په الله کوي. ښه کتابونه وګورئ ښه چې تله ولګي که نه او حقونه تلل شي که نه رومبې به د خاون حق چې تلي وی به راوړی د بیبي سره یې ښه سلوک څومره وله دا تلې ته مخامخ. الله اکبر د چا د بیبي سره 20 کاله تیر شوي او د چا 13 د چا سره 50 تیر د ټولو نه زیات ژوند د سړي د ښځې سره تیریږي. ښه د چې تا سره 20 کاله تیر کړي وایي چې راوتلی وله د 20 کالو دا تعلق وله راوتلی وایي چې ربه 20 کاله کې ما سره یوه خوږه خبره نه ده کړې او دا زما خاوند. او به یې وینئ ښه ډېر شي حاجیان به پکې پورې پراته وي. ښه ډېر شي تبلیغیان به پکې پورې پراته وي. ډېر شي مولیان به پکې هم ښویدلي. ښه دې کې به ټول ښویدلي پراته وي. ښه داسې په بار هر سړی ښه سړی دی دا ښه سړیتوب نه دی. ښه سړیتوب دا دی چې ته ړومبې د خپلې بیبي سره ښه شي هله په بار به ښه کېږي. ښه یو صحابي راغی نبی علیہ السلام نه تپوس کوي وایي زما غلام دی نو دا غلام زما نافرماني وکړي نو زه وله سزا ورکمه. څه سزا ورکم؟ مثال سپېړه ورکمه بدې ردې ورته ووامه
نو دین به معنا الله تپوس کوي دا خبره په غور اورئ غلام مې دی نافرمانی مې وکي زه سزا ورکم دې به الله تپوس کوي نبی علیہ السلام ورته وی د غلام دا نافرمانی به دې الله وتلی چې د څومره نافرمانی کړې ده او بیا به ستا دا سزا م وتلی نو کو سزا دې پې ډېره وختله نو ستا نه به بدله اخیستل شي او که د هغه نافرمانی ډېره وه او ستا سزا کمه وه نو بیا به د دې غلام نه تاله انتقام دا قار به دې الله تلي ښه دا غلام چې نافرمانی وکړي ته ورته دا قار وکړي دا کنزل به دې الله تلي ښه نو څه دې خیال دی چې تا بیبي وخلی دا بعضې ظالمان خو یې داسې ووایي چې د مخ ګونه وله بدل کړي دا د بیبي حق دی چې په مخ به یې نه وخې ښه د دوالو ضرورت راغی خو په مخ به یې نه وخې او دا یاد ساته چې بیبي دې ووخله وینه وټکېدله یا اډوکې کریک شو د دې وخلو اجازت په شریعت کې نشته ښه چې د کموالو اجازت شته هغه هم دا نه دي ګورئ ښه نو څه دې خیال دی چې وایي تلي درله چې بیبي له یې لاس مات کړی یو غټه تل الله ولګي وندع الموازین القسط لیوم القیامه دسی طلب ولګي چې ځمکه او اسمان به په یو چابړي کې راځي وای به وتلی وله بیبي له لاس مات کړی سترګې وله توره کړې وه ښه جرم یې څه دا جرم یې مخامخ وتلی جرم یې دا و چې بنګولي کې تېنه مالګه سیوا شوې وه ښه بنګولي کې مالګه په سالن کې سیوا شوله جرم یې دا و او سزا یې دا وه ښه دا بی خلی بی زبانه چې دی د دې به الله یو ورځ تپوس کوي ښه د دې ذمهوار را نشو ګورئ ښه مونږ خو هر سړی خپله پاپې اوچتو تا نه بخمه ښځې ته وایي تا نه بخم چې ما نه یې بخلې رب دې نه بخي او دا ټیک ده خو چې دا دې نه بخي تا به رب وبخي بیبي فاطمه رضی الله تعالی عنها چې وفات کېږي په جړا شوله علي رضی الله تعالی عنه ته وایي ما معاف خو علي رضی الله تعالی عنه ته په جړا شوې ته ما معاف تا چېرته بیبي ته ویلي چې ما معاف هغه تا ته د ورځې لس پیرې وي ما ګورې معاف که ما به بیا رب نه بخي تا ورته ویلي چې ما معاف که ما به رب نه بخي ما معاف که نه حدیث قدسی دی ښه رب العالمین وایي ښځې زما د عقد د لاندې ستاسو تابعداري شوي دي دا نکاح شوې ده ښه نکاح نه شوي ته ښځې ته په بره وګوره ته سترګې به درنه خلک وباسي ښه دا نکاح وشي نو مزدوره ترې جوړه شي نو ښه پیزار پالش کوي او کپړې سری کوي او د کور چوکیداری کوي وی چا چې د دې سره زیاتې وکړو رب العالمین وایي د ښځې حساب به د خاوند نه زه پخپله علم الله نو بس که دا صمیم وي چې الله له حساب ورکولی شي دا بې زبانه خلق دی اول ښه سړیتوب د مور نه شروع کوه او د خپلې بیبي نه شروع کوه ښه مور ته د مور په نظر ګوره او بیبي ته د بیبي په نظر ګوره بیبي د بیبي په نظر ساته او مور د مور په نظر ساته به هر صورت د صحابه کرامو تاریخ ټیم په ټیم ګورئ دې کې ډېرې فایدې صحابو مونږ ته ډېر ښکلی ژوند پرېښی دی رب العالمین دې د عمل کولو توفیق راکړي او بشیر جان صاحب راغلی دی دا د ده به زموږ سره یوه مینه ځکه چې دی داسې ښایسته واقعګانو اورېدلو دپاره زموږ یوټیوب چینل واجد اسلامیک سټوډیو سبسکرایب کې په دې به تاسو ته انشاءالله العزیز ښایسته واقعګانې او بیانات میلاویږي او د ګنټې دا نشان در سره کلیک کړئ چې تاسو ته آینده نوې نوې ویډیوګانې مخې ته راځي او د خپلو ملګرو سره لازم د ثواب په نیت باندې شریک کړئ کمنټ کې ماشاءالله سبحان الله لازم ولیکئ ډېره مننه والسلام